د سونه وخنه دلته کی تاسو کار کوي دا دنداسه او دارنج خرڅوي یاره پلاړه درو مډیر وخی زما سلور کارږي چې راغلی ما سلور کلا سبق وې او جی ټیک ټاک ویډیوګانو لکرازین دل په جب کې سور کویم یعنی اسی مزه د دې مالی تاون مدد هم کوي تم چې لگا کور کې لگا دنداسه په کار دن لگا دنداسه به تی وې سم نو مال دې 200 روپو دنداسه را وته لشابه ودنه بوې ګو جلا په موږ نه په کوم خبره راځي شوی بالکل او خبردار چې زما دي بچلې دومره عزت ورکړې ده دنداسې د پټ تپاره جنې یارې د دیروجي حلق کوینه په دې ټیم کې زما موجود یم د پیښور په خار قصخوانی بازار کې جامع مسجد قاسم علي او تاسو بلی دلوي په سوشل میډیا باندې د پېښور زلمی چې کوم برند امباسډر دی زما سره ولاړ دی شهزاد په دې کې چې کوم دی دلته کې تاسو بخکاری دغه دنداسه د ورانجه ده د دې ویډیوګانې بم تاسو کتلی وی چیر دیو دندا سوران جخر سوی ایدا واقع خبر ده نو بالکل چپ چاپیر به تاسو یې نه دا پښتانه مولا لیدل ته کی او دا چې کوم بازار دی د دیو دغه دکان دی دغه دکان او تو خایم زه دلته سره پار راغلم ما په 13 ورځ باندې منګ یو ویډیو کړی وا پاغه ویډیو کې ما ویلو چې د شهزاد لډیر خلک راځي ویډیوګانو لا انټرویو لا ټیک ټاک او غیره لا فکه تاسو ویډیوګانو لرازی د دې مطلب دار چې دالک دلته خرڅ کوي د دې کسٹمر دی د دې گا کرازی نو داغه مطلب متاثر کیږي دا ټول پښتانین تاسو وسینه ولاړ دي دلته کې وسړی ویډیو لرازی ټیک ټاک لرازی سلام رازی په کار دا چې هغه د دې سمالی تاونم کوي مالی مددم کوي څنګه چې دوی بے وس دي غریبان دي دغه دکان دی والي صاحب هم ناشته هغه چې کم دی 28 لک روپے دوی قرضدار دي نو کوي وسړی د چاخواله زیدا مایک ورته نیسین د دې مطلب دار چې داغه مدد او مالی تاونم کوي شهزاده څنګه خیم درته وای کنه چې د سونه وخت نه دلته کې تاسو کار کوي دا دنداسه او دارنج خرڅوي یاره پلاړه درو مډیر وخت زما سلور کارږي چې راغلی ما سلور کلا سبق وای او جی څومګي سبق وای 7 کلاس کې 7 کلاس کې خدارته وای کنه چې د چې زستانه دنداسه لم مثلا دا دنداسه به 200 روپے ته 200 روپے په سونه دنداسه مړه راکې په حساب کې ماشاءالله پویږي خا د 200 روپے دنداسه ته الګ ستې دنداسه لم نو که څوک راځي نو دنداسه او دغه تی مالې تاسو دا تاسو ګورې کنه چپ چپېر د خلک راځي مشول نو اصل کې دوم مقصد دا نه لري د دې والي صاحب دا خبرو کې ته ډېر خلک راځي او هغه به دا ټیک ټاک ویډیوګانو لکه راځي نو دل په جب کې سور کوي یعنی اسی مزه د دې مالی تاون مدد هم کوي سید کنه خدارته کنه په سوشل میډیا باندې خلک دیني او خوخی دي تصویران د خلکو باسي سه شکریا ساده کیه تعالی صدر کوي کنه ما هغه شکریا زده کوم چې ما دومره لازم سه تصویرو باسي ها هغه زه شکریا زده کوم صحیح هډیر مننه او بای زم چې لگا کور کې لگا دنداسه په کار دن لگا دنداسه به تی وې سم نو مال دې 200 روپے دنداسه را وته لشابه زر کوه بای زه خو دې دنده سالم او دنداسه چې کم د زپ مالوي او مخکې به شاه زلمو استعمال ور کنه پر شون شون د باندې استعمالي خلک دنداسه اور ډیر خشه دي کنه بالکل دنداسه ډیر او دا رانجو دنداسه رقم نه راوړي رانجو د مصر غر نه راځي کانه راځي نه راځي مې دا کوم غل ته دنداسه تیران راځي ها دنداسه او د دنداسه صحیح حساب دي دي دغه کیا چوي رانجو دي کیا ته واه ها دي کیا چوي بس ما دو چټاکي لګت درې د 200 روپو د سونه له وته لاله دو چټاکي د 200 روپو یعنی چټاکي پسل دا اجي په یو نیمسل خمال ارزان راکړه پسل په یو چټاکي دنده سره راکړه ماشا الله بھائی زبردست ها دنده سي د پټ تپارو جنې یاري د دیروجي حلق کوینه او دام دیروجي ر د دیر دارولې ستاروخ ساتي مونږم دیروجيان یو زمونګه بیا دې دنداسو سره ځان لیوا مینا دو ځان لیوا دغه ته ته په کې شعر وې بیخي مو وای هزه وای دا دا امزا بابا یو شعر دی وای زاغه بد نصیب پټه کې د دنداسو ما شونډې دې پسره کې او گزار دې کوم واه زبردست زبردست منو خادي خدا هغه دکان دی د دی والي صاحب دی حاجی خان بدر سره ولاړ د شهزاد والي صاحب دی بچنګه ماشاءالله لاړو فیمس شو سٹار شو او ډېر د خوشحالي خبره ده س دعا مو کړی و س مننت سم کړیو چې ماشاءالله الګ ته ماشاءالله په ورځ دمره فین فالوینګ ملاو شو پښتانه س مینا کوي د خلکو لزلون ټکور ده بسم الله الرحمن الرحیم علي بھائی ز تاسو ډېر شکریا ادا کوم چې تاسو
ټول د پاکستان او پښتانه ورونه زمونږه زما په بچی باندې دومره پخار کړی. دا د الله خصوصي رقم دی چې زموږ سره هیڅ کمال نشته. بالکل دا عزت او ذلت صرف الله ورکوي، او الله ذلت هم ورکوي او عزت هم ورکوي سړي له. بالکل اوس نه پوهېږو چې الله به موږ نه په کومه خبره راضي شوی. بالکل او خبردار چې زما د بچی له دومره عزت ورکړی دی، بیا خاص کر زمونږ د دیر د طرف نه چې کوم دی نو ټول د دیر خلک عوام لر دیر بر دیر ټول په دې باندې ډېر غټ پهار کوي. زه د خپلو ورونو ډېره غټه شکریا ادا کوم، زه د خپل میډیا والا ډېره غټه شکریا ادا کوم چې هغه په دې وخت کې زما خواله راله او زما په بچی باندې خوشحالي څرګنده کړه. نو زه د ډېر شکریا ادا کوم. ما یو پیغام ورکړو چې څوک هم راځي ستاسو بچنګینې ویډیو کې انټرویو کې ټک ټاک جوړوي، نو پکار دی چې هغه سه مالي مدد وکړي، مالي تعاون وکړي، ځکه تاسو باندې قرضم ده. دلته کې دا ماشوم دی سبق دپاره، د تعلیم زده کړې دپاره پکار دی چې څوک ورسره څه وکړي. نو داسې مې صحیح وې که نه؟ یاره جی، بس دا خو د هر چا خپله خوښه ده، او دغه ده ستا په ذهن کې بالکل صحیح ده خبره، ځکه چې که تاسو وګورئ د هغوی ټایم هم ضایع کېږي، دا وګورئ ډېر خلک ولې اوس راځي ماشاءالله. زما د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې که تاسو راځئ د دې هلک سره هیلپ کوئ، د هلک له په جب کې څه اچوئ څه ورکوئ، ځکه چې دغه خپله دنداسه رانجه خرڅوي. یو ملګري کوم ډونیشن چې رالېږلی وو 1,00,000 روپۍ، خو تاسو ته میلاو شوي که نه؟ بالکل موږ ته میلاو شوي. دلته څه ملګري راغلي ویډیوګانې هم کړي وي چې هر څوک تل راغلي دي یا 4 روپۍ در کړي دي، نو هغوی ته څه وایي؟ نو هغو خو بد دا خو دنیا ده، څوک به څه وایي څوک به څه، هغو ته به موږ وایو چې تاسې چې کوم دغه کوو هغه امانت موږ ته میلاو شو. ارشد خان د ریاض نه چې کوم 1,00,000 روپۍ ډونیشن رالېږلی وو، هغه دوی ته موږ ورکړی دی الحمدلله. زه نور هم دا کوشش کوم چې د دوی څومره قرضه ده، ارشد خان زموږ د ریاض کمیونټي وایي چې یاره موږ به د دوی قرضه ختمه کړو، یا نور د دوی څه په کار وي څه هیلپ وي نو هغه به ورسره موږ پشي شاکو، هر شیز په کیمره باندې راوستل خوند هم نه کوي. نو موږ راغلی وو چې د دوی حوصله افزایي وکړو. او بل یو سپیشل پیغام له دا راغلی یم چې که تاسو قصه خوانۍ بازار ته راځئ، قاسم علي شاه دلته کې دنداسه ده، رانجه ده، او دا بکسونه دي، دا هغه چې کوم دي دا بیکونه، نو تاسو د دوی نه سودا کوئ. ورته ووایئ دا کوم ځای دی، لوکیشن ورته ووایئ چې دوکان ته خلک راځي. دا د قاسم علي خان جومات ته مخامخ زما دوکان دی، نږدې افغاني دواخانه ده، مشهور دواخانه ده، د دې خواته زما دوکان دی. چې راځئ نو بای بکسونه مسافر سپیشلی دا وګورئ، ښه ښکلي ښکلي بیګونه دي، بکسونه دي، ورسره تاسو له به نور هم ډېر سره اوړي رانجه دنده سالته کې هغه خوشحزاد ناست وي. نو ماشاءالله خپل محنت کوي، خپل مشقت کوي، چاته لاس نه دی نیولی، دا څه دومره خبره نه ده. خو صرف زموږ مقصد داره چې ډېر خلک په سوشل میډیا فیمس شي، مشهور شي، نو بس هغې له مایک خلک وړي، لکه څنګه چې زه راغلی یم تاسو به هم وایي. خو زما صرف یو مقصد دی چې دوی سه تاسو مالي تعاون هم کوئ، مدد وسه کوئ. نو موږ ستاسو د حوصله افزایۍ دپاره راغلي یو. زه ټولو شکریا ادا کوم، او انشاءالله تعالی امید به د رب نه کوو، هغه هر څه کوي، او انشاءالله تعالی چې څومره د هغوی زه ټولو خلکو شکریا ادا کوم. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. او څنګه چې ما خبره کړې وه په تېرو ورځو کې چې یار د دوی خواله به موږ ځو صحیح پروګرام، نو الحمدلله زما زړه ته سکون میلاو شو چې تاسو ته دومره اندازه وي چې بای موږ راغلو د دوی حوصله افزایي وکړه، د دوی چې کوم ډونیشن راغلی وو هغه موږ دوی ته ورکړو. ډېره زیاته مننه.